السلام علیکم، زه مدثر مدقق یم. د نن ورځې خبرې ټولګې ته ښه راغلاست درته وایم. نن د یکشنبې ورځ د 2024 اګست 9 ده. پاکستان کې نښته یو پوځي افسر او 7 وسلوال وژل شوي. د پاکستان پوځ وايي د خیبر پښتونخوا په هنګو ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو او وسلوالو ترمنځ په نښته کې یو پوځي افسر او 7 وسلوال وژل شوي دي. د پاکستان د پوځ د عامه اړیکو دفتر SPR په وینا عملیات د استخباراتي معلوماتو پر بنسټ ترسره شول. پوځ ادعا کوي چې وسلوالو په یو جماعت کې پناه اخیستې وه او وروسته د امنیتي ځواکونو او وسلوالو ترمنځ نښته رامنځته شوه. د پوځ په اعلامیه کې وژل شوي وسلوال د تحریک طالبان پاکستان TTP غړي بلل شوي دي. په نښته کې وژل شوی پوځي افسر تورن حمزه اکرم نومیږي چې 29 کلن و او د پنجاب د نارول ولسوالۍ اوسیدونکی بلل شوی دی. پاکستاني پوځ وايي په سیمه کې چاڼیز عملیات لا هم روان دي څو د نورو وسلوالو د موجودیت په اړه ډاډ ترلاسه شي. دا پیښه داسې مهال شوې چې په خیبر پښتونخوا کې په وروستیو ورځو کې یو شمېر امنیتي پیښې شوې دي. شاوخوا یوه اونۍ وړاندې په هنګو کې د پولیسو پر یوې پوستې د برید او وروسته نښتې پر مهال د یو لوړپوړي پولیس افسر په ګډون لږ تر لږه 10 پولیس وژل شوي او 13 نور ټپیان شوي وو. همداراز تېره اونۍ د سوات په کیبل کې د پولیسو تڼۍ و مخته په یوه ځانمرګي برید کې د 7 پولیسو په ګډون 19 کسان وژل شوي وو. ګرانو کتونکو، د ویډیو کتلو څخه مو نړۍ مننه. تر نور لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره له موږ سره پاتې شئ. که زموږ چینل مو نه سبسکرایب کړی، بار ایگزیټ پلیز یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو مو په لوی الله سپارم.